د چین په ختیځ سمندري سیمه کې د جاپان تر کنټرول لاندې جزیرو په سر د جاپان سره د چین مخالفت او د چین په جنوبی ساحل کې د چین لمسون کې تحرکات د دې سبب شو چې د امریکا د دفاع وزیر آشتن کارتر په تاریخي معزلو د جاپان د دفاع وزیر سره پرې خبري وکړي. لکه مې چې څو ځله مخکې هم ویلي، موږ د مالکیت په دعا کې د هیڅ لوري پلوي نه کوو، مګر موږ د دې دعوایي معزلې د پوځي کېدو سره مخالف یو. خاغلی کارتر چې توقع کېږي د همدې کال په پای کې چین ته هم لاړ شي، وایي امریکا د بیجنګ د مخ په زیاتېدونکې لویې دفاعي بودیجې په انټرنیټي ساحو کې د هغوی اقدامات او د چین د جنوبي ساحل په سیمو کې د هغوی د چلند په شمول د چین په خپل سره ارادو اندېښمنه ده. چین هم د سې شنبې په ورځ د جاپان نه وغوښتل چې د ځینو تاریخي مسایلو په اړه مسؤلیت ومني. جاپان د خپلې بهرنۍ پالیسۍ اړوند خپل کلني تدریسي کتابونه چاپ کړي دي او د تیر کال د لیسې د دورې کتابونه یې د سره تالیف او تایید کړي دي. چین په جاپان کې د اړوندو تحرکاتو په اړه جدي اندېښنه لري. د دایالا اویو جزیره او ورسره تړلی ټاپوګان چې په جاپان کې د سنیکاکس په نوم یادیږي، د چین د لرغونې زمانې اصلي میراث دی. دا د تاریخي حقایقو او قانوني اسنادو له مخې تایید شوی. د جاپان د چارو محققه شیلا سمیت وی د وضعیت بدلون ډیر مهم دی. فکر کوم په ختیځه آسیا سیمه کې موږ په یو ځانګړي حساس پړاو کې یو او هر څوک د آرام سمندري لوري ته متوجه دي او هغوی د یو نوي چین رامنځته کیدل ویني. د چین دفاعي بودیجه د 15 پرله پسې کلونو لپاره دوه برابره لوړه شوې. متحده ایالات دا ډول بدلون سره په سیمه کې د متحدینو ترمنځ د توازن خرابېدو سره مخالفت ښیي، خو وایي نه غواړي چې د چین مخنیوی وکړي. په چین کې دولتي رسنۍ ادعا کړې ده چې جاپان د امریکا لخوا استعمالیږي او په خپل همدې آسیایي متحد اعتقاد دومره زیاتی چې په تاریخي او مالکیت اړوند جنجال په اړه اختلافات نور هم زیات کړي. چارواکي به د همدې میاشتې په پای کې چې کله صدر اعظم شینزو آبی په واشنگټن کې د جمهور رئیس باراک اوباما سره ویني، د جاپان دپاره نوې لارښودې نهایي کړي. په دې لارښودنو کې د سایبر یا انټرنیټي او فضایي ساحو په برخه کې نوې امنیتي همکاري او د پوځي همغږۍ زیاتېدل شامل دي. سید سلیمان آشنا، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگټن.